شاش ډیر زیات خدمت کړی دی د پښتون کلتور د پښتو ژبې او بیا خصوصا هغه خلک چې اوس د پښتو فلمونو نه کنار کښ شوی دی ځکه چې د فلم په انډستری باندې یو زوال راغی یو بحران راغی دی وخت کې ما سره یو ډیر نامور اداکار هدایتکار بلکہ بیا به دی پخپل تاسو وای چې دی په کوم کوم شبو کې کار کړی دی خو اول غواړم چې دی خپل پیژنګلی پخپل وکي السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه حال دی جی خیر دی جی تاسو اول دی خپل پیژنګلی وکي چې تاسو نوم زمانم خو خیر پبلک ته معلوم دی خو بیا عمران خټک عمران خټک او جی عمران خټک کوم ځی خټک یې عمران خټک څه د چراټ او د چراټ او پشاکوټ کلی کې زما پیدائش شاکوټ شروع والا تعلیم خما پکلی کے کڑو داغی نپس بیا پر ڈیرے شب قدر کے او جی ڈیرے شب قدر کے چکم دے نما پنجم پورے بیا سبق ہوئے بولے جدا منگا دا والد سے بدترونو کاروبار ہو ڈیرے شب قدر کے بیا تو ڈیرے شب قدر نمون کاروبار شفٹ شو بیا پیخور خار ترالو بیا پیخور خار کے نمبر دو اسکول نما چکم دے میٹرکو کو او بیا چکم دے نو دا کامرس کالج نما بیا ڈی کامو کو ماشاءاللہ دا تو ساسو دو والد سے نامہ سوا اور روزگار سو زما دا والد سے نام سید احمد خٹک مشہور دکانو خٹک سینیٹری والا فلم تجی زما شوق ہو شوق میں چکم ہو نا دا اسکول دا زمانے نا اسکول کے دا سے چلو چے زما تر چکم ہوا بڈیر فلم لتلو زما تر یو تر نام میں گل رحمان خٹک ہو اللہ پاک تیو بخی اگا اس مرد یو تر میں اس امر خٹک اغم مړ دے علم دے قدم الله پاو نو زه بترونو چې کم دے زما ترونو ودونه نو کړی نو اغي بز داسې غنو ملک دزبی پشان او نو دا دغه د مشر مټولو کې د مشر دغه ما د ما پلار چې کم دے مشر پټولو کې بترونو کې د ما پلار هم مشر پترونو کې او نو بس اغي بز فلم تبوت نو اغي د پهلا فلم تبوت نو نو ما فلم کوتو اردو یو فلم او داغه نامو تهذیب تہذیب ہاں نو اتر سنما پیخور کی کم مسئلے ما پیخور کے ناولٹے سنما کے دا فلم لگے دے ہاں بیا دا غینہ پس پختو فلموں نے شروع شو جے پختو فلموں نے شروع شو یوسف خان شیربانو دا شو یوسف خان شیربانو چکم دے یوسف خان شیربانو بیا موقع تو آگے نہ پس بیا درا خیبر فلم لگے درا خیبر فلم چے او لگے دو نو ما وی یرا دخو با اسف خان جوڑے گم نو دا غزه نه ما شوق شو زدا اسف خان پر ستار شوم ما دا اسف خان فین شوم نو ما وی زبا اسف خان جوړیږه نو دی کې بیا یو واقعیا مو شو واقعیا دا سی شو چې ما به په سکول کې بیا دا اسف خان ډایلاګ وی او نو دا دغه نه مخ کې د سکول لګیدو نه مخ کې یو پیره ز په ډیسک ولاړو ما او دا اسف خان ډایلاګ مې وی دا جب خان افریدی نو دی کې چې کوم دی نو ټیچر رانه او ټیوټر رانه او نو زه یکدم کینا تم ټول ما شوم نو هغه ما ته پاسا نو دے پارٹس کو درولو چہ پارٹس ما تو دا سڈ ڈائیلاگ دی ہوا شابا نو خیر ا ڈائیلاگ خو مو وی ڈیر پیارا خو سمے اٹا کولم بیا نو ما تو دا سکول دا سا نے مان دا ہاں خا بیا لا بیا لاہور تر لئی تاسو جی بیا لاہور تر آلم لاہور تا بیا دا سر آلم چہ ز بار ملک تا لاڑم بار ملک نے چہ بیا دا آلم نو وال تا بعد ما سیٹلمنٹ ہن شو بار ملک کے ترکی تا تلم تو ترکی نہ راہ واپس ہم وجی بیا لاہور ترالم نو چ لاہور ترالم بس بیا لاہور کے دیر شم لاہور کے دما پہ جنگلو یو رائٹر اورنگ زیب خلیل اللہ پاک تو بخیر اورنگ زیب خلیل آغا دمون پہ خور تے دکان تے بتلو رات تو دمون خوا کیو دکان دا اگڑے خمر کرے نو دما تعارف اسرا دا آغا دیو نو چ بیا لاہور ترالم نو بس بیا پہ لاہور کے دیر شم کم فلم کی پڑو بزل تاسو
کردار کو س کردارو ما پہلا فلم چ کم دے کنے جی چ کریکٹر میں کڑیو پاغ اگے نامو و دا گز دا میدان ہا او ددی عزیز تبسم ڈائریکٹر ہا او دا دا ما دا پارا ڈیرا دا فخر خبر ہو جے دا پختو پہلا ڈائریکٹر د یوسف خان شیربانو عزیز تبسم عزیز تبسم او مام چ کلا پہلا ڈائریکٹر سر کارو کو نو آغا عزیز تبسم سر میں دا گز دا میدان کے میں کریکٹر کو دا اگے نہ پت چ کم دے بیا ما اسسٹنٹ شروع کا اسسٹنٹ ڈائریکٹر شوم سید انسخ سیدی چاچے باز و شہباز غضب دا فلم نے جو کرنا غما تے چہرہ دا سی گزارا نہیں کی جتے وے چ کنے سوگ برا شو تا بہ ہیرو والی نو ایز ایز اسسٹنٹ ڈائریکٹر چ کم دے ما بیا سید انسخ سیدی سے سرا شاگردی اوکڑا او بیا دا غی شاگردی کے ما دا ڈائریکشن دا کاری دکو او بیا ایز ہیرو پہلے فلم ما دا سید انسخ سیدی او کو بالکل دیکھیے ہیرو رالم دا آگے نام دا وقت بادشاہ جی آئی کے بدر منیر ہو جمیل بابر ہو نعمت سردی ہو عمر دراز ہو لیاقت میجر ہو بگ کاسٹ ہو اور پاغی کی چکم دے نمایاں کیریکٹر ہو کہ ہیرو اور شکر الحمد للہ دا آگے ہائیلی اپریشیٹڈ دا ماں آگے کریکٹر تا سر ہیروین سو کو پا دا فلم کی ما سر ہیروین پا دی فلم کے شاناز ہو شاناز آج شاناز ماں سر پا دی فلم کی دا دین علاوہ تا سو نور سمر فلمونا جی تا سو پا کی ہیرو رول دا سی ہیرو ہو ما بیا بیشمیر فلمونا ہو جی دا شمار نبار دی دمرا مشہور فلمونا کسو نمون رہتا واخلی بلکل جی مشہور فلمونا وقت باچانا پاس بیا ماں کو دا ٹوپک جبا سپر ہٹ فلم ہو بیا آگے نہ پس میں کو شال و شملہ شال و شملہ ہم سپر ہٹ فلم ہو او آگے نہ پس زخمون و عیسیٰ پیغل و دشمن مطلب اشنا بے شمیر فلم ایز اے ہیرو تاسو ویلن ہم راغلی پڑی رو فلم نو کی بالکل دا ساس خو خوا کد فلم ساس دا ڈائریکٹر خو خوا زے ما چیز تا دا واقعہ و اور نو خو خبر بالکل من سر شریک دا دا چلو چ ما ڈائریکشن ہم کولو ایز اے ہیرو چ کم نو ما کارم کولو زما یو فلم ہو شدت پنامے باندھے دا دی شاناز پروڈوسر شاناز دا پارا ماڈیر فلم نا ڈائریکشن کرے دے گورکند زخمی زڑ شکمار اور رسوائی بلا فلم نا ما دا آغی سرا آغا پروڈوسر آو آو دے ڈائریکٹر نو دا آغی او فلم شدت دا آغی مون پا ایورنیو کی دفتر رکھے تو پختو کار چکم دے آڈیر زیاد کم شوئے دیر کرائیسیز پختو فلم باندھے آو بیخی ختم تقریباً بیخی ختم نو دیکھے چکم دے نو شاہد لالا سردار خان دوے شاہد خان دے ما پسی رالو ایور نیو تا چیر دا تی مون یو فلم شروع کو دا آگے ناما دا بنارسے او پا بنارسے کی تم اس رئیز ویلن کارو گا نو ماو تے ما رور میں زخو ایز ویلن کار نو کون زخو ایرو سڑے ما او دا ایرو فلمو نو کون نو ویچی نا تا ما ماس رئیز ویلن کار کے نو آغس رکے سرسن اوبرم و ارشد خانم و سرو دا آغا دا پروڈکشن ریسالور کسانم و سرو نو په پہلا ورځ مته ما انکار وکړو هغه وی خذت په سوچ وکړم موږ سبا بیا راشو سبا را پسې بیا دفتر ته رااله چې بیا رااله نو وای څنګه چل دغه څه سوچ ته ما یې رځ دا کار نه کوم دا ویلن کار نه کوم ما ته وی دا څه چل دي چې زه د سردار خان زوی ما او زما نامه شاهد ده او زه تا پسې دوه درې پیره دی دفتر ته رااله نو زه تا پسې اسې نیم راغله نو دا څه چل دي چې درا غلې ما او ته به زما دا فلم کې ڈیر یعنی پاگ ڈیر پگ باندھے پٹنگ باندھے بلکہ آگ پما باندھی ہو قسم دا حق دا حق او گن لو چن تب دما دا فلم کے آؤ او مت چاہیے کہ آگ ڈیر ترخی او خوگی خبریں مکڑے سی پکے ترخی خبریں ہوگی سی پکے خوگی خبریں ہوگی چدا دیو دا منہ تب پختو کی ضرورت دے ویلن اس دا خو نہ دے چٹول عمر بابا درمنی رونے مت سردی روانی او دی بچلی دی د پین دیر سو سلوی تو کال نہ روان دی مون ته د یو نوی پوز ضرورت دی یو نوی جنریشن ضرورت ہے کی زے زیرو کار کوم او مون ته د ویلن ضرورت نه مون ته ستانه بغیر خویل نه سوت کی او ودا ته چل جی دا فلم بته کی بس او ز لاړو مو سبب د مون دفتر ته راشه خپل ایڈوانس په دیواله ستا جامع ما جوړ کړي دی استاد ډریسونو ما را وړي دی بس را بشه او بس پیسې بواله پیسې به مون سره ډیسایډ کیو دا چې کور ته لاړو مو ما په دې خبره ډیر سوچ وکړ نو چې سوچ مې کو نو ما وی چې یالا دا یو قسم خو دا رزق روزی دا پختو فلم ختمو پختو کرایسس ډیر کرایسس کو پختو فلم پروډکشن اړو نه نو زه چې کور ته لاړم ما سوچو کې چیرې یو رزق ستا کور ته راځي او هغه در پسې بار بار راځي د سردار خان زوی دی د سردار خان زوی دی سم معمولی سړی نه چا چې د پختو فلمونو بنیادونه یې اوربل فلم جوړ شوی دی نو د اوربل نه پس بیا یو ډیر لوی کارو پختو فلم ترقی کړی نو بس ما دا فیصلہ ہو کہ چیرا زب ادا کار کو نو زلاڑ ما پبل اور شاہد لورا نما ما وی چھ خرور میں زدا کار کو
او ایز ا ویلن بز تاسو را کار کوم بتا غنه چې سٹارټ شو ایز ا ویلن بنارسې بیا سپر هټ فلم شړنګ د بنگلو بنارسې دی بیا ریکارډونه کې خو دی دومره بزنس کو چې د دې ریکارډ بزنس دی د دوه فلم ما غنه په دې بعد بیا دو شاید را شروع شو بعد د فلمونو ایز ها حضرت وې سونه فلمونو کې بتاسو کار کړی لکه اندازن تقریبا چې هیرو یا ویلن یا یار 100-150 فلمونه خو بس 100-150 فلمونه خو زما تقریبا ایز ا ویلن ها او دا سه 30-40 په ایز هیرو وی ها تقریبا ها ها اوس دا ته وی شي تاسو په ډایریکشن کې بسونه فلمونه جوړ شي یار ډایریکشن ما بلا فلمونه کړه ما پهلا فلم کړه ګورکان ها ګورکان دا غي نامو نه مسردی دې کې ټایټل کړو او ګورکان نه پس بیا شو مار جوړ کو زما په خیال دا سی وی ول 12 فلم وي ها ها موسیقی سره شوق لري بالکل نه نو اوریدل کنه چرته نه اوریدل ها نه نه اوریدل ها موسیقی پخپل چې کوم دې ډېر ډېر بے سوره ما پخپل هغه سی متل مشهور دی چې خټک چې کوم دې دا ډېر سوریله خلک او ایډول ته ایډول ته د ټینګ نه دی او زه په دې مامل کې ډېر بے سوره فلم کې متاثر ده چې نوی تاسو خدا صف خان ذکر کو بیا شي بالکل دا صف خان نه متاثر هم ها بالکل اثر به دا غن هغه سی بالکل دا اساس دی اداکاره دا فن باقی ده تاسو چې دا چا سر شاګردی کړی وکړه دا اتیا خدا نه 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 دا یم هیڅ څه مشاګردی نه وکړه دا د الله د طرفه یو اته خداوند دا دا اکټینګ چې کوم دی کنه چې دا پرفارمنس فلم مو کتلې دی او او جی بالکل او زکړه بکړي دی بالکل بالکل ها رازو ساسو ذاتی ژوند پلو جی وادم کوم ځای کړي دی فلم کې چې ته عشق محبت مو کړي دی او کنه او وادم کړي دی نو مور پلار پخوا پخوا مو کړي دی بچی مسودی بالکل ما پہلا وعده چې کړه مې دا مور پلار پخوا کړي دی هلکه دې نیم کړي دی جی او کلی کې مې کړي دی او جی کلی کې مې کړي دی خو پہلا خزه چې کم دا ادب ما امړ شو خو وفات شو او جی وفات شو او نو دا کلی خزه مې وا او الله پاک دې ول جنتونو کې دی ورکی بیا دویم وعده چې کم نه ما اوس د چتران نه کړي خو د چتران هغه لس کال و شو دا مخنه خزنه مې سلور بچی دی درې جنکه یو ولک او د دې خزنه مې یو زوی دی یو ولک یو زوی مې دی یو مې لور دی بچو کې د سوک شو خونه کې ده نه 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 سبقونه وای او سبقونه ټول وای او کده دا وای ما شیرا زرا وستن نو واړ سو تاسو مطمئن نه د خپل ژوند نه چې په فلم لین کې تیر شو بالکل شکر الحمدلله شکر الحمدلله سخت هم تیر کړی دا خو د سخت نه پات راحت د نن چې زه سیما نو که زه دا وایم چې زه د فلم د نه یم لاهور کې تاسو سیګي کور مخپل دی جی شکر الحمدلله شکر دا کومه علاقه کې تاسو سیګي دي ته دي ته بابو صابو بابو صابو بابو صابو او جی بابو صابو دا انټرچینج دی بابو صابو بکر منډي ها او دا نه د ژوند تیرولو د پاره تاسو روزګار او جی بالکل دا روزګار مې شروع کړی دا چې کوم دی کې مونږ نه سنټری دا روزګار او جی دا زما د پلار د پلار او دغه د سنټری روزګارو نو د فلم کار چې کوم دی تاسو ته دی وخت کې پته ده دا نشته چې څه پوزیشن دی نش برابر اوس په دې روستو کال کې چې کوم موړو کې اختر کې فلمونه جوړ شي کال پس بیا دی اختر ته یو فلم جوړ شو دو فلم یو نو ته ماته دا کال بدا دا کاران دا په خونی دا کاران چې به در بخت بوالو جی. او بختیار ټانګه بو اخلو جی. نگینه خانم بوالو جی بینه خان بالکل دغه سندرغاړو پسې دغه دا کارانو پسې ز کوشش کوم چې سو کراته ملو شي تاسو پکې دا سې کم د نزدینه پیژنې چې تاسو وسره وخت تیر شوی بالکل دا ټول زمون په جنگلو دی ها به در بخت سره مو ډیر خو وخت تیر شي الله پاک دی وبخي دی وخت خو هغه مړ دی او جبینه خان چې کومه ده دا ډیر ښه آرټیست ډیر ښه سنگر دا د کوم ځای و استاد په خیال یره دارا ته معلومات نشته خو مونږ سره دومره دغه او تعلق یو چې رابل اېز ان آرټیست اېز ا سنگر سنگینګ هم کړی دی او ډبینګونه ډیر بلا مونږ سره کړی دی ها او ډبینګ آرټیست و نسیم بیگم یو وخذ و بالکل نسیم بیگم یو وخذ و نسیم بیگم هم چې ګما پروډوسر هم په خپل او فلمونه هم جوړ کړی دی هغه خو ما په خیال د مردان اړخوا ها او د جبینه خان پتن لګی دي نگینه خان نگینه خانم نگینه خانم چې کوم وداده بنو وا دا د رب نواز خزوا رب نواز خان یو ورو د ګدر غاړه کې آها بالکل کنه جی آغا دا د هغه خزوا ډیر خن ډیر بچی یشت کنه آج بچی یشت زمون نمونه خو نه درو بالکل یو د یو نواز نامه ده ها یو نواز نامه ده مشر ته چې کوم دی او وړو کی زوی علی نامه وا دوه دا منی یو علی او یو نواز هغه نه یو وړو کې موبل خو بس هغه نه پیژنه ډیر وړو کې بس هغه ډیر فلمونه مشر زوی چې کوم دی هغه نواز دی ها او ایز ان آرټیست هغه اوس هم کار کوي فلم کې کار پنجابي فلمونو کې کار کوي او دوه پښتو فلمونه هم کړی دي ها
پنجابی کافی فلم نواز خان ہاں ہاں دا ہمائن قریشی سر تاس چتا کار کڑے دے ہاں جی بالکل ہمائن قریشی سر ما کار کڑے ما تر یو فلم کڑے باس پنجا اگے کی زیرو مو دے ویلنو ہاں مین ویلنو مائن قریشی ویلن کی تاس د ٹول نو زیات چانہ متاثر وی سوک مخو خو یرا پ ویلن کی خو ک زدا وے مکنہ جی چے ہمائن قریشی نعمت سردی دا چکم دی د نعمت سردی او د ہمائن قریشی پویلن کی تاسو د دینه نشوته کنا د نیمه سره دینه نشوته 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 ولی چې د پختو ته ویلن کې کنا نو د نیمه سره دینه نشوته او چې ایرو کې نو د بدن منیر نه نشوته ها ها وخت ما د موسیقي خبرو کا جی سندره اوري د چا आवाज مخ وخت چې سندره به اساسو د انټرویو کې وګو یرا د ما خو د ټولو نه زیات आवाज چې کوم وخت امید خیال محمد خیال محمد ها خیال محمد ډیر مننه عمران خټک صاحب عزت من شی پ اللہ گران شی جس منگ تو وخرا کو ڈیر او دا خبر اتری مرا سر ریکارڈ کی اس خبر او اللہ دیتا سول جوان در کی خدای دیو کی چے پختو فلمونو ماندی او زلی بیا دور دوران رش امین ڈیر مننا ڈیر مننا